Hombre. Nasılsın? Arada mafsulun sarade. Ona da ki haza mafsulun amma sabaha. Kainun ya sabitun fi bayanil amri. Daratun ke bahas çire da mafsul ne ucudade de ma sabakana او دا کائن دے بیان او بحث امر مصنی پاول اقسام دے کتاب اللہ ذکر کرا سلور تقسیماتو پائے کشل اقسامو اخیرانه تقسیم چې وو نو هغه په اعتبار د استدلال سره وو. استدلال به په څه طریقې سره کېږي؟ یا په عبارت النص سره، یا په اشارة النص، یا دلالة النص، یا استدلال النص، یا د دې نه علاوه په نورو طریقو سره ځینې استدلالان بعضې ائمه کول. نو هغه ذکر کړه چې زموږ په نس باندې دغه قسمونه د استدلال دغه طریقې د استدلال نه دي صحیح. اوس بیرته شروع وکړه. اولنی تقسیم چې وو په هغې کې چې کوم اولنی قسم وو چې هغه خاص وو، نو د هغې څه افراد ذکر کوي، د دې تفصیل کوي چې هغه امر او نهي دي. په دې باندې دا اعتراض دی چې دا امر او نهي چې دي، نو دا په دغه مخکنو قسمونو کښې به یا داخل وی یا به یې د هغې نه خارج وی. که چېرته په هغې کښې داخل وی نو بیا ذکر کولو ته ضرورت نه شته، ځکه هغه خو مخکې ذکر شو. او که د هغې نه یې خارج وی نو بیا حصر په هغه اقسامو کښې صحیح نه شو. دا خو بیا دوه قسمونه نور هم پیدا شو، یو امر دی او بل نهي. د هغې نه جواب دا ده چې دا داخل دي په هغه اقسامو کښې، لیکن دلته ځینې بحث کوي د دې وجې نه، د دې لپاره څه خاص احکام دي چې هغه په نورو افرادو کښې نه جاري کېدل. دا دواړه افراد د خاص دي، داسې افراد دي چې د دې لپاره څه احکام یې مختصه دي، په نورو افرادو د خاص کښې هغه احکام نشته دی. نو دا یې د دې لپاره ذکر کړه چې هغه مختص احکام د دې معلوم شي. په دې امر کښې دی دلته بحث کوي یو څو طریقو سره. یو بحث دی د نفس امر نه، چې امر څه ته وایي او موجب د امر څه دی، حکم د امر څه دی. بل بحث د آمر، بحث د مامور به، بحث د مامور او بحث د مامور به. دا یو څو څیزونه دي. امر چې کله موجودېږي په یو څیز باندې، نو دغه امور اربعه پکې متخصص. یو آمر هغه ذات چې د هغه نه امر صادرېږي، هغه ته آمر ویلی شي. او دویم مأمور چې دا امر چا ته کوي، هغه مخاطب. او دریم مأمور بهي، د دې امر په وجه باندې چې په مأمور کوم شی لازمېږي نو هغې ته مأمور بهي ویلی شي. او دا به په ده باندې لازمېږي په یو زمانه کښې، نو هغې ته ویلی کېږي مأمور بهي. نو آمر هغه خو الله تعالی دی. په شریعت کښې چې کله امر متحقق شي نو د هغې آمر الله تعالی یې، مأمور د هغې عبد دی، مکلف. مأمور بهي څه شی دی او مأمور بهي څه شی دی، د هغې تفصیل به دا ذکر کوي. د هغې نه مخکې
بحث د امر نه کوي په اعتبار د ذات سره. امر څه ته ویلی کېږي؟ دا څه شی دی؟ او حکم د دې څه دی؟ موجب د دې څه دی؟ امر چې دی دا په لغت کې ویلی کېږي پرمودنې کار ہے. اصطلاح کې قول القائل لغیره على سبيل الاستعلاء افعل. قول د قائل دی غیر ته افعل په طریقې د استعلاء سره. استعلاء معنا ځان غټ ګڼل. برابر خبر دی که په نفس الامر کې دی عالی وي او که نه وي، خو چې ځان په چا باندې غټ ګڼي او طلب دی یو فعل ته وکړي افعال ورته ووایي یا مثل افعال، نو دغې ته امر ویلی کېږي. چې ځان ته غټ نه ګڼي او مساوي ورسره، نو هغې ته بیا التماس ویلی شي. او یا ځان غټ نه ګڼي بلکې ځان ته نه وړوکی ګڼي، طلب دی یو څیز ته کوي، نو هغې ته بیا دعا ویلی کېږي. وهو من قبيل الوجه الاول من القسم الاول مما ذكرنا. امر چې دی دا د قبیلې د قسم اول نه دی. قسم اول کوم څه؟ قسم اول، قسم اول خو هلته ډېر قسمونه ذکر شوي دي. په یو کې خاص اول دی، په بل کې حقیقت اول دی، بلکہ عبارت النص اول ہے، تو بلکہ ظاہر اول ہے، تو بلکہ خفی اول ہے. کم اول مراد دے؟ دیو چی من القسم الاول دے تقسیم اول نا دار قبیلی دے قسم اول دے. تو اگر اول چاہ اول دے دے تقسیم اول نا، تو تقسیم ثانی یا ثالث اور رابع والا اول نا مراد، بلکہ د تقسیم اول هغه فرد اول چې دی. نو بیا سوال پیدا شو چې تقسیم اول په دې کتاب کې هغه خو تقسیم د دلیل دی اقسام اربعه ته، کتاب الله، سنت، اجماع او قیاس. اولنی تقسیم خو هغه دی په هغې کې، خو اولنی کتاب الله دی. نو د دې مطلب به دی چې امر به صرف په کتاب الله کې راځي، په سنت کې به نه راځي. دیو چې هغه نه بلکې مما ذکرنا من الاقسام، هغه چې موږ ذکر کړي دي. کم اقسام معنی کم تقسیمات، کم تقسیمات اربعه چې موږ ذکر کړي دي، یا الاقسام په خپل معنا سره دی کم شل اقسام چې موږ ذکر کړي دي، هغې کې مراد دی. تقسیمات شي نو زیاته ښه ده. دغه تقسیم اول نه مما ذکرنا من الاقسام، موږ چې کم تقسیمات اربعه ذکر کړي دي، په هغه تقسیمات اربعه کې دا اولنی تقسیم، اولنی قسم هغه خاص دی. نو دا امر چې دی نو دا هم څه شو؟ دا د قبیلې ده خاص دی. دا اعتراض دی چې دومره اوږد عبارت یې ذکر کړ، خو لنډ به یې ویلي وای چې هو من قبیل الخاص. نو دومره اوږد عبارت یې ولې ذکر کړ؟ هغې نه جواب دار چې په دې کې تخصیص بعد التعمیم دی او توضیح بعد الابهام ده پکې. او توضیح بعد الابهام او تفصیل بعد الاجمال چې نو دا اوقات الذهن، د دې وجه نه دومره اوږد تعبیر وکړو. فإن صيغة الأمر لفظ خاص من تصاريف الفعل. وصيغة الأمر چې ده دا یو لفظ دی چې دا لفظ دی چې خاص دی. او من تصاریف الفعل دا د تصاریفو د گردانونو د فعل نه دی. دې سره احتراز وکړو د اسم او د حرف نه، چې امر به فعل وي او اسم او حرف دا امر نشي راتلی. وزعلی معنا الخاص، او دا وذکر شو دی د معنا خاصې دپاره. صیغه د امر دا لفظ خاص دی او ذکر شوی دی د معنا خاصې دپاره. یو خو په دې کې دا مسله ده چې دا امر چې دی
نو دا صرف په قول پورې خاص دی او که فعل ته هم ویلی کېږي. په دې مسله کې اختلاف دی، د احنافو په نسبت باندې دا خاص دی په قول پورې، د شوافیو په نسبت باندې دا فعل ته هم ویلی کېږي. هغه وایي لکه وما امر فرعون برشید، دلته د امر نه مراد فعل دی، نو دې فعل ته امر ویلی شوی دی او مراد پرې نه فعل ذکر دی چې رشید چې دی نو دا صفت د فعل دپاره واقع کېږي او د قول دپاره نه واقع کېږي. وایي د قول دپاره صفت سدید واقع کېږي. احناف د هغې نه جواب کوي چې دا رشید مختص په فعل پورې نه ده، دا چې څرنګه صفت د فعل دپاره واقع کېږي نو صفت د قول دپاره هم واقع کېږي. او دویم دا دی ځکه دا حقیقتا صفت فقط د فعل دپاره یو خاصې په فعل پورې، نو مجازن بیا صفت د قول دپاره واقع کېدای شي. اول خو دا دی چې دا مشترک دی په دواړو کې، دا راځي په معنی د ثواب او د حق سره رشید، او دا فعل ته هم ویلی کېږي او قول ته هم ویلی شي. بالفرض په فعل پورې خاص وي نو په قول باندې اطلاق مجازن هم کېدای شي، او دلته بیا مجازن د دې نه قول مراد دی. یادار چې دا صفت د حال متعنته دی، معنی دا ده چې ما امر فرعون برشید صاحبه، دا رشید اصل کې صفت دا صاحب دپاره دی. دلته چې نشي ویلی چې فإن صيغة الأمر لفظ، نو په دې کې رد کو په شوافیو باندې، دا به صرف امر، دا امر به لفظ ته ویلی کېږي او قول ته او فعل ته به نه ویلی کېږي. لفظ خاص وضع لمعنى خاص، دا خاص په کې دوه ځله ذکر، دا لفظ خاص دی وضع کړی شوی بی د معنا خاصې لپاره. دا تکرار د دې خاصې په کې ذکر وکړو چې کله داسې چې لفظ په معنا پورې خاص وي او معنا په لفظ پورې نه وي خاصه. لکه مثلا قعود شو، معنا د دې کېناستل دي، دا قعود لفظ په دې معنا پورې خاص دی، دا په بله معنا کې نه مستعملېږي، خو دا معنا په دې لفظ پورې نه ده خاص، دا معنا د بل لفظ نه هم مفهومېدلی شي چې هغه لفظ جلوس دی. لفظ په معنا پورې خاص دی خو معنا په لفظ پورې نه ده خاص. او کله بالعکس معنا په لفظ پورې خاص وي او دا لفظ په دې معنا پورې نه وي خاص، لکه لفظ مشترک، لفظ د عین دی نو دې مختلف معنی دي، د دې یو معنا راواله چې هغه سترګه ده مثلا، نو دا معنا خاصه ده په دې لفظ پورې، خو دا لفظ په دې معنا پورې نه دی خاص، دا لفظ په بله معنا کې مستعملېږي. او کله داسې چې لفظ په معنا پورې هم خاص وي او معنا په لفظ پورې هم خاص وي، لکه خاص شو، نو دی دلته داسې وایي چې دا امر چې دی لفظ دی، لفظ خاص ته تاریخو د فعل نه او وضع کړی شوی دی د هغه معنا دپاره چې هغه معنا هم سره خاصه، لفظ په معنا پورې خاص او معنا په لفظ پورې. وهو طلب الفعل، او دا ویلی کېږي طلب د فعل ته، طلب د عامر د معمور نه، د څه شي د وجود د معنا مصدري په طریقې د استعلا سره. طلب الفعل معنا طلب الامر عن المامور الفعل، الفعل مراد سره وجود د معنا مستری، او دا قید سره مراد ده چې په طریقې د استعلا سره التماس او دعات خارج. دا خو هغه ذات د امر ذکر کو چې دا څه شی ده. وموجبه عند الجمهور الالزام الا بدليل،
وجب او حكم ده عند الجمهور الزام ده الا بدليل المجر بدليل او بقرينه سره دې مقصد دا ده چې دا امر چې ده د دې موجب د دې اثر مرتبان چې کله دا امر معرای او خالی د قرینینه د دې اثر مرتبه څه شی ده په دې کې اختلاف ده بعضی وایي چې اثر مرتبه ردی چې ده نو هغه نو دب ده ځکه په امر کې طلبي او د طلب ادنا مرتبه چې ده هغه نو دب ده نو دې اثر مرتبه نو دب دویم قول پکې دا ده چې اثر مرتبه نه دی اباحت ده ځکه په امر کې اجازت وي او ادنا مرتبه ده اجازت چې ده نو هغه اباحت ده او بعضې وایي چې د دې معنا وجوب ندب اباحت تحدید دا ټول دی په دې کې دا مشترک دی خو په اشتراکي لفظي سره مشترک لفظي دی په کې بعضې وایي چې دا مشترک معنوي دی په وجوب ندب او اباحت کې بعضې وایي چې دا مشترک دی مشترک معنوي په وجوب او په ندب بعضې وایي چې دې حکم توقف ده وځکه چې دې ډېرې معنی دي اوس کله چې دا امر ذکر شي او قرینه نشته نو پته نه لګي چې متکلم دلته کومه معنی مراد ده نو مخاطب به په دې کې توقف کوي یو معنی به هم نه اراده کوي او انتظار به کوي بیان د متکلم ته چې متکلم بیان وکړي چې زما دا معنی مراد ده نو حق به اراده کوي او د دې نه بغیر به توقف کوي د جمهور مذهب دار چې اثر مرتبه ده هغه الزام ده او وجوب ده د دې معنی چې د امر هغه مختلف دي ډېرو معنیو کې مستعمل ده کله مستعملیږي په وجوب کې د وجوب دپاره لکه اقیم الصلاة و آتو الزکاة کله راځي د ندب د پاره لکه فکاتبوهم خپل کتابتو کوي د خپلو غلامانو سره دا مندوب دی کله د اباحت د پاره راځي لکه واذا حللتم فاصطادوا دارنګه جالس الحسنه او ابن سيرين نو دا اباحت او د جواز د پاره ده کله راضی د پاره ده ارشاد الال اوثق اوثق شي طرف ته ارشاد او خودره کول لکه واشهدو ذوی عدل منکم کله یو معامله کوئ ته گواهان پیش کوي نو دا گواهان پیش کول دا گواهان مقرر کول او قائم کول دا ډېر اوثق دی دا امر د پاره د سفر ارشاد ال الاوثاق کله د اکرام د پاره او د عزت د پاره لکه ادخلوها بسلام کله د امتنان د پاره الله تعالی خپل احسان ذکر کوي امتنان کلوا مما رزقكم الله کله د احانت د پاره لکه ذق انك انت العزيز الكريم کله د تسویې د پاره لکه اصبروا او لا تصبروا کله د تعجب د پاره لکه اسمع بهم و ابصر او کله د تکوین د پاره او د پاره د اظهار د کمال قدرت لکه کن فیکون کله راځي د اخبار دپاره لکه فلیضحکو قلیلا ولیبکو کثیرا کله راځي دپاره د احتقار او د حقارت د مامور
لکه القو ما انتم ملقون کله د تحدید او د زورنې لپاره لکه اعملوا ما شئتم کله د انذار او د یرولو لپاره تمتعوا فان مسيركم الى النار کله د تعجیز لپاره لکه فاتوا بسورة مثله یا من مثله کله د تسخیر لپاره لکه کونوا قردة خاسئین کله د تمنی لپاره لکه په دې قول د شاعر کې على ایها الليل الطویل الانجلی بالصبح وما الاصباح منك بامثلي کله د تعذیب لپاره لکه نبی علیہ السلام ابن عباس رضی اللہ عنہ ته فرمایلی چې کل مما یلیک کل بیمینک وکل مما یلیک په خلاص باندې خوراک کوا او د خپل مخ نه خوراک کوا دا امر للتعذیب دا مختلف معنی دي ځینې خلکو قول کړی دی په توقف معنی چې د متکلم د طرف نه څه تعین دی او معنی نه شوی نو مخاطب به په دې کې توقف کوي دا وایي وموجبه عند الجمهور الالزام الا بدليل دا اختلاف او صورت کې چې کله قرینه نه موجوده دا امر مطلق عن القرینه معرّي عن القرائن قرینه موجوده بیا خو کوم معنی قرینه وا هغه به مرادی موجب د اثر مرتبه ده په نزد جمهور باندې هغه الزام او وجوب ده الا بدليل مگر په دلیل سره کده بلې معنا دلیل او د بل معنا قرینه موجوده شو نو بیا به بل معنا مراد یو کنه و موجوده نو بیا به تیم دقه وجوب به تیم مراد دا وجوب تیر ول مراد کوي و زکا دی باندې دلیل قران کریم ده دارنګ اجماع او لغت دا ټول پر دلالت کوي چې امر د وجوب د پاره ده قران کریم کې الله تعالی فرمایي ما منعک الا تسجد اذ امرتک الله تعالی فرمایي ابلیس تا کله چې ما تا ته امر وکړ تا ولې سجده ونه کړه دا یې معلومیږي چې امر دا د وجوب د پاره ده که امر د وجوب د پاره نه وي نو الله تعالی به تراسې نه ویلي یا به ابلیس ویلی وی چې په ما باندې خو سجده څه لازمه نه وه خو هسې جایز کار و چې ځکه ما ونه کړه کول او نه کول یې برابر و دارنګه الله تعالی فرمایي وما کان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله قضى انت په معنا د امر سره ده کله چې امر وکړ ورته الله تعالی یا رسول امرا دید پارا بیا تو اختیار نشته ده هغه کول په دې باندې لازم دی مقصد دار ده نو پته ولګیږي چې دا د وجوب د پاره ده دارنګ الله تعالی فرمایي چې فاحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم کوم کسان چې د الله تعالی د امر نه خلاف کوي نو دی دی ویریږي د دې نه چې دی ته به فتنه ورسیږي یا عذاب دردناک نو د دې په مخالفت باندې چې عذاب ملاویږي نو پته ولګېده چې دا د وجوب لپاره ده که دا د نور معنی د نور د استحباب لپاره ده بیا هغې په مخالفت باندې خو عذاب نه نازلیږي دارنګې د هرې زمانې د خلکو اتفاق تېر شوی دی په دې باندې چې امر د وجوب لپاره ده او لغت هم په دې باندې دال ده چې امر د پاره د وجوب ده لکه مثلا یو سړی دی د هغه غلام دی ده هغه غلام ته یو حکم وکړو هغه دا حکم ونه منلو د هغې تعمیل یې ونه کړو د هغې نه خلاف وکړو نو دغه غلام چې دی دا مستحق دی د سزا ټول خلک اهل لغت په دې باندې پوهېږي چې دا مستحق د سزا ده چې ده ورته امر کړی دی او هغه نه دی منلی چې هر کله د مولا د امر مخالفت دا سبب ګرځي د سزا لپاره نو الله تعالی احکم الحاکمین دی نو دا امر به په طریقه اولا سره
سبب د پاره د وجوب او داغي مخالفت ته دا به سبب د پاره د استحقاق د سزا والامر بعد الحذر وقبله سواء غرض ماتن په عبارت سره رد د بعض خلکو باندې بعض خلکو دغه ویل دي چې دا امر چې دی وای دا کله ابتداء ان یو کله پس د حذر او پس د منع نه نو کله چې دا پس د منع نه نو دا بیا د جواز د پاره او چې ابتداء ان نو د وجوب د پاره لکه اقیم الصلاة دا ابتدائی امر دی نو دا د وجوب د پاره دی واذا حللتم تصعدوا دا پس د منع نه دی نو دا د اباحت د پاره دی جواز د پاره دا غنه دا د خلق باندې را ده کو ویوال امر بعد الحذر وقبله سواء یا امر که پس د منع نه او که مخ کې خدا برابر دی چې قرینین مطلق او په دواړو صورتونو کې بداد وجوب د پاره ځکه چې د منع نه وروسته بیا هم د وجوب د پاره مستعمل شو دی لکه فایزل سره خل اشهر الحرم فقتل المشرکین ځکه فقتل المشرکین دا د اباحت دپاره نه دی بلکې د وجوب دپاره دی او سره د دې نه چې پس د منع پس د حذر نه دی اول خو دا منم نه چې پس د حذر نه دا د اباحت دپاره دی بلکې دا په دواړو کې مستعمل دی نو دا مطلقا د وجوب دپاره دی کوم ځای کې چې د اباحت دپاره دی نو هغه د قرینې د وجې نه دی او زمونږ بحث په هغه کې دی چې دا د قرینې نه خالي لکه واذا حللتم فاصطادوا دا ځای کې دا د یبا حد لپاره دی د وجوب لپاره نه دی خو دې قرینه موجوده ده چې عام کار کول په شریعت کې دا مباح دی واجب نه دی نو دغه ځکه وایي ځا حللتم فاصطادوا دا د یبا حد لپاره شو دا د قرینه نه معلومیږي د بل قرینه نه د امر نه دا نه معلومیږي ته بل فرض معلومه هم شي نو دغه ځکه بیا قرینه موجوده ده زمونږ بحث پای کې چې قرینه پکې نه وي نو دا به مطلقاً د وجوب لپاره دی.